bismillah rahman rahim assalamu alaikum zaim sayyid nasir ali shah shakam youtube channel na aw nan zamung de the microsoft word 2010 swar lasam number lecture aw padi ke badam nan topic wi citation and bibliography aw caption ho the video kato na mak ke kata so zamung channel li subscribe kare no kindly da subscribe kai aw ko video mo khoshi no like kai share kai aw da bell icon press kai chata ustad navi video update zar milavi gi no razai che topic start ko citation aw bibliography sat vele ki gi kata so khyal kadai pa baz kitabuno ke da mukhtalif books na sa references sa mazamin da gishte shiwi no da gi hawala jat ta para chi munkam yo tartib barabar aghi ta citation and bibliography le ki citation and bibliography da bo mukhtalif chizun di citation vele ki gi yo court ta da mung la kada mazmun na sa hisara gishte wi a bibliography of ferest vele ki gi no citation am tor sara da yo musannif da book na mukhtalif chizun o reference par kol gadu aghi ta citation vele ki gi a bibliography da tolu chizun ta ملی پدې کې داغه مصنف د دین علاوه د نور مصنفینو د نور کتابونو یا د نور حواله جاتو ذکر تا بیبلیوګرافي لیکي نو د سائټیشن او بیبلیوګرافي جوړولو طریقه وسنګي د لپاره موږ ته مضمون لیکل دي دا موږ یو مضمون لیکلو دا مضمون کې موږ فرض کوو چې دا یو کوټ ته اند بل کتاب نه سم مضمون راغشته شوی دی سه پیراګراف راغشته شوی دی اوس موږ واړو چې د دې په پښتو کې ماخذ وته هم لیکيږي د ماخذ ذکر کول غواړو چې دا د کم ځای نه موږ راوسته دي د کم کتاب نه یا د کم رسالې نه آرټیکل نه نو دې لپاره موږ اول ورته جوړو سورس اډ نیو سورس تور ویل کی هغه ذریعہ ته چې د کم هغه کتاب یا هغه شی چې کم نه موږ د مضمون راغشته وي اډ نیو سورس ته بلار شو اوس حواله موږ د سور کول غواړو د کتاب حواله ورکو د آرټیکل ورکو یا د سینور ډیر سی زړه دی لکه د ویب سټ ورکول غواړو یا د انټرویو د فلم د کم سیز حواله ورکوم د کتاب حواله ورکوم د کتاب د مصنف سنوم دی او د کتاب ټایټل څه دی د کتاب نوم څه دی په کم کال کې د کتاب چاپ شوه دی یا د خاري سنوم دی چې دا کومه خاري کې چاپ شوه دی پبلشر کوم خوراون کې دی چاپ کون کې دی هغه څوک دی او دا بازی کتابونو سټانډرډ نمبر هم وی نو هغه موږ لیکلو شو دا نمبر ورکو او دلته کې دا ټیګ نیم د دې خپل جوړیږي دا هر یو ریفرنس یو یونیک نومي یو بدل نومي او دا کدی نه علاوه نور د کتاب څخه تفصیل ورکول غواړو نو هغه دلته نو ورکول شو لیکن پدې کې چې دا کم سرټا کی دي نو هغه پکې لیکل لازمی دي دین علاوه لازمی نه دي دین پس په موږ اوکي ورکو نو کمپیوټر دلته 1 واچولو دا اصل کې د دې خپل سټایل دی اوس موږ دلته نه سټایل انتخاب کړی دی آی ایس او 690 نیومریکل ریفرنس کوم ورکو فرست ایلیمنٹ اینڈ نو بیا به دې سره د مصنف د نوم حصہ راځي او کال برازي چې په کم کال دا کتاب چاپ شوی دی موږ سره د دې مضمون ټاپک هډینګ دی پاکستان او دا سه موږ دلته کې یو بل مضمون لیکل واړو د افغانستان متعلق او دا مضمون هم مونږه د یو کتاب نه یو رسالې نه راغشته دي او دا فرض کړکه د یو کتاب یا د مصنف څخه کول وی نو ته مونږ کوټیشن اچولې شو خانو دا مضمون د کم ځای نه راغشته دي د لپاره هم مونږه یو سورس اډ کولې شو نو اډ نیو سورس ته بلار کې ورکو دا مونږ سره دویم ریفرنس اډ شروع پدې کې موږ سره دوه قسمه انډیکس دی یو ته بیبلیوګرافي لیکيږي یو ته ورک سایټډ وی لیکيږي ورک سایټډ چې موږ کوم کار لګیاو کو او دا ریفرنس راوباسو نو دغه دوران چې موږ پدې کې کوم سورسز اډ کوو نو دې ته ورک سایټډ وی لیکيږي چې کله په فاین فارم کې اخیری شکل کې کله موږ هر څه برابر کو ریفرنس موږ اډ کو نو ته بیبلیوګرافي وی لیکيږي اوس پدې کې موږ سره کې دیشي داسې ټاپک هم چې دا غیر ریفرنس موږ ته پته نوي لیکن موږ غیر لپاره یو خالص اډ کول غواړو نو غیر لپاره به موږ دلته نه پلیس هولډر اډ کو اډ نیو پلیس هولډر دا پلیس هولډر نوم ور کولې شو اوس پلیس هولډر 1 ور کو اوکی ور کو اوس ک موږ ته چرتا پدې کې بل ریفرنس اډ کولی د دې ریفرنس موږ پیدا کولو حواله مو پیدا کا پکې اډ کو نو لاړ وشو اډیټ سورس تا اډیټ سورس کې موږ د کتاب نوم ورکړو شو مصنف نوم ورکړو اوکی ورکو نو اس پلیس هولډر په سیبا اوماګه د ریفرنس نوم راشي دا پلیس هولډر موږ اسی یو ځای نه خکړې وی او بیا پدې کې موږ لیټر ان د ریفرنس نوم اډ کولې شو اوس که موږ د دې فیرس جوړو غواړو نو د لپاره موږ راښو بیبلیوګرافي ته په بیبلیوګرافي باندې به کلیک کو او دا بیبلیوګرافي سټایل دی دلته د کتابونو نمونه رالل او مخامخ ته پوره تفصیل رالو کدی ته موږ د نمبر سټایل ورکو نیومریکل ریفرنس ته بیا به ته نمبر راځي او برا په دې کې چرته چې موږ ډیټیل ورکړې وی الته به راځي نمبر راځي 1 2 3 وغیرہ اوس پدې کې دا زموږ موجوده کرنٹ لیست او دا ماسټر لیست ماسټر لیست نه مراد دا چې پدې کې
کنور ریفرنس پرتی وی هغه مونږ استعمالولې شو کوم ریفرنس کې زموږ په کاریږي هغه به کاپی ورکو نو زموږ موجوده لیست به هغه راځي اوس کوم دی کې یو بل ریفرنس اډ کول غواړو اوس دا ریفرنس موږ په کیبل پمنس کې واچولو د دې دوه ریفرنس پمنس کې نو د دې هم دوه نمبر شو دا هم دوه نمبر دی او کدی ته مونږه نمبر سیټ کول غواړو نو دلته به اپډیټ سایټیشن اند بیبلیوګرافي باندې کلیک کوو دا نمبر به خپل په ترتیب شي او دغه سي مونږ چې څومره ریفرنس نوی اچولی اب ټولې هم پکې راشي نو د بیبلیوګرافي نمونږ ته دا هر یو مضمون تفصیلی پته لګېدای شي چې کوم مضمون تفصیل په کوم کتاب کې دی نو دلته نمونږه هغه تفصیل د هغه کتاب نه راوستی شو بل ټاپک ته مونږ سره کیپشن کیپشن ویل کېږي چې په یو کتاب کې په یو فایل کې مونږ سره ڈرائنگ راضی ٹیبل راضی او یا دغه سے ایکویشن راضی نو داغی او فیرس جوړول لپاره مونږ استعمال او ٹیبل اف فیگرز اس مونږ ته په کتاب کې په مضمون کې چرتا ڈرائنگز وغیرہ یا ټیبل سم پکار شول نو مونږ فرض کړ دی کې او ڈرائنگ اچول غواړو او دا ڈرائنگ چې مونږ کلم واچو دا اکثر لیک ته پاسه راځي نو د لیک نه فاصله ورکول لپاره مونږ سره په ویب ټیکس کې مختلف کمانډو ته مونږ سکوئر کمانډ ورکو سکوئر په ذریعہ باندې لیک د دننه غیر چاپېره لری شي او کدی ته مونږ بیا نمبر ورکول غواړو ڈرائنگ ته ٹیبل ته یا ایکویشن ته نو انزرٹ کیپشن نو ورکول شو بای ڈیفالت کمپیوټر ته فیگر 1 ورکای او کدا مونږ بدلور واړو نیو لیبل نه ته مونږ شیپ نمبر یا سر زمونږ خوخی هغه ورکول شو اوس مونږ شیپ نمبر ورکول 1 2 به مونږ سره نه چي او بر سره کمپیوټر اٹومیټک چي اوکے بور ګل ته براشي شیپ نمبر 1 دا چرته مونږ ته پکار دی بیلو سلیکټډ ائټم د دې سیز چې کوم مو سلیکټډ دی نه لاندې پکار دی او دا سه اٹو کیپشن پر ذریعہ ہوم ورک ولې شو چې کم کم ڈرائنګونه نو اٹومیټک دی دا نمبر واخلی او کنه مونږ اوکے ورکو خانو اوس کم کم سیزونه ته بده اٹو کیپشن ورکې نو مونږ به خو چې کم کم سیزونه مونږ دې زنه امپورټ کول غواړو یا دې کې جوړول غواړو هغه ته دې اٹومیټکلی نمبر ورکې لیکن مونږ اٹو نمبر کنه ورکو مینول ورکو نل تر ورکو فیگر 1 یا سم زمون نوم خو خیا ورکول شو بیا ورکو اوکے د ته براشي فیگر 1 دا غسی کومګه په دې کتاب کې یو بل ډرائنګ یا بل تصویر اډ کول غواړو هغه ته هم نمبر ور کول غواړو نو بل ډرائنګ به اډ کو انزرت دا مو اډ کو دې تم کا نمبر ور کول غواړو نو دا غسی مونږ بلار شو انزرت کیپشن تا بیا به دا نمبر ملاو شي فیگر 2 دا نمبر به اٹومیټیکلی بدلیږي دا ته فیگر 2 ملاو شو اوس کوم د دې دواړو ډرائنګونو یو فیرس جوړول غواړو نو دا بدل تنه جوړو انزرت ټیبل اف فیگرز په دې به کلیک کو بدل دکې د دې فارمیټ سیکم سټایل زمو خو خي هغه به تور کو او بیا کم کم سیزونه پکې ان کول یا اف کول غواړو اوس پیج نمبر شو کول غواړو نو دلته نه بدا ان وی او کنه شو کول غواړو دا به اف کو دا سه پیج نمبر رائټ سایډ ته پکار دی یا دې سره جوخ پکار دی د دې منځ کې دا نقطې پکار دي کنه دې ته ټیب لیډر ویل کیږي بیا بوکې ورکو دا فیرس پر راشي اوس خي چې ډرائنګ نمبر 1 یا فیگر نمبر 1 په دومبې صفه دی او فیگر نمبر 2 په دویمه صفه دی کدا سه مونږ دی کې او بل ډرائنګ اډ کول او ډرائنګ مونږه د فیگر 1 نه پس اډ کول واړو حالانکه دې کې فیگر 2 لاندې دی لیکن دا به اٹومیټیکلی نمبر هم دې ته سیټ کړي نو اوس مونږ دا ډرائنګ اډ کولو او دا سه ته سکوئر او کیپشن نه نمبر ورکو دا فیگر 2 شو او کمپیوټر به اٹومیټیکلی بل ته فیگر 3 ورکی اوس کوم دا فیرس اپډیټ کول غواړو نو اپډیټ ټیبل ته بلار شو پدې کې دوه پوښتنه کوي اپډیټ پیج نمبر اونلی پیج نمبر مخې رسو شی هغه مونږ ټیک کول غواړو یا انټایر ټیبل چې پدې ټیبل کې څه قسم تبدیلانی شوې دي مونږ ټوله سیټ کول غواړو انټایر ټیبل ورکو اوکے ورکو نو کمپیوټر اٹومیټیکلی د ټولو ترتیب بم ټیکي او ټول ته پیج نمبر 1 ورکو ولی چې درې واړه فیگر سیدا په یک صفه دي بل فرض مونږ دا بلې صفه ته اړول غواړو کنټرول انټر باندې ما بلې صفه ته واړول اوس دا چونکه فیگر نمبر 3 صفه نمبر 2 کې رالو نو دا بیا موږ اپډیټ کول غواړو اپډیټ به کو انټایر ټیبل ورکو او کنه اپډیټ پیج نمبر اونلی ورکو نو سید ولیل ته موږ صرف ډرائنګ مو د یو صفه نه بلې صفه ته راوستو نو اوکے ورکو چونکه دا پیج نمبر 2 دی نو کمپیوټر ته خپل پیج نمبر 2 ورکو بیا د کراس ریفرنس کراس ریفرنس مونږه مختلف سیزونو ته استعمال ولې شو د کراس ریفرنس مطلب دا وی چې یو شی په یو مضمون کې په یو ځای کې راشي او بل ځای کې دا ذکر راشي نو مونږ الته دغه حواله ورکول غواړو دغه ټکه دا شی په دی پیج باندې راغلي دي مونږ ته د فیگر 2 ضرورت شو فیگر 2 اوس دا فیگر 2 نو دې ته مونږ ټرای انګل ورکو لیکن دا ټرای انګل مونږه یو حواله ریفرنس ورکول غواړو چې دا په کومه صفحه کې دي او د دې نوم څه دی نو دې لپاره مونږ کراس ریفرنس ته ولاړ شو ریفرنس ټایپ ته پوس کې ته نه ریفرنس ټایپ مونږ ورکو ډرائنګ نمبر یا ایکویشن څه دی مونږ سره فیگر دی نو فیگر کې اوس دا ټرای انګل په کوم فیگر نمبر کې دی ټرای انګل فیگر 2 فیگر 2 دی نو فیگر 2 باندې کلیک کو د دې مونږ ته څه پکار دی اونلی لیبل اینڈ نمبر د دې مونږ ته لیبل او نمبر پکار دی
انزرټ ورکو کمپیوټر به د لیبل او نمبر ورکی او کدا غسی مونږ ته د پیج نمبر پکاري چې دا په کوم پیج نمبر دی نو لاړ به شولته کې پیج نمبر ته انزرټ ورکو کمپیوټر به اتوماتیکلی د پیج نمبر واچي نو کوس ته چاته ټرایانګل پکار نو ورته موږ لیکلی دي چې سی فیګر نمبر 2 او پیج نمبر 1 نو چې کوم کس دا ټرایانګل کتر واړي او ماغه زیته بلاړ شي هلته ورته ماغه ټرایانګل په ماغه صفه باندې ملاوي دا غسی په کراس ریفرنس کې موږ مختلف سیزونو حواله ورکول شو فوټ نوټ ان نوټ بک مارک هیډنګز وغیرہ دا تاسو ټول دا غسی حواله ورکول شي په دې ویډیو کې دومره کمانډونه ډیر دي نور کمانډونه ان شاء الله پر روانه ویډیو کې وایو او اجازه غواړم د الله په